السلام علیکم زما مشرانو کشرانو امید لرم ټول بخیر. دا ما اوبه باندې کړي دي پتیله خو د چي ده خو اوبه ګرمومه چې سمې وخوټ کېږي. دا اوبه چې سمې تودې شي نو بار ته به وځو او دا اوبه به چې په هوا کې وولو نو چې دا مطلب څنګه ښکاري. مو مخکې ویډیوګانو کې دي هغه ګرمې اوبه چې په ډېره یخنۍ کې وویشتې داسې به لکه بوره غوندې به شوې. بس هغه دغه په خپله کوچ بس صحیح حساب دی. نو دا لږ انتظار به ورته وکړو. اوبه ګرمې شوې سمې خوټ کېږي او په دې حال کې خو زه نه شم وتی خو جیکټ به واغوندم ځکه چې په دې حال کې وتم زه به یې فریز کړی یم. ما ورته ځان برابر کړو او اوس دا پتیله به راولو. دا ګرمې اوبه دي. دا وینئ ملګرو وریځې ترې جوړې شوې. څنګه یې تاسو ولیده په هوا کې چې ما څنګه هغه اوبه وویشتې نو هغه یو قسمه بوره غوندې کې شوې. پخوا به د یخو علاقو دا ویډیوګان چې ما کتي هغه به پکې ګرمې اوبه داسې په هوا کې وویشتې او چې په هوا کې به چې نو یو قسمه بوره غوندې کې شوې. ما چې دا ایکسپریمنټ نن په خپله وکړو. په دې ټایم کې اوس -33 ټمپریچر دی او فیز لایک -41 دی او سهار چې نو -41 ټمپریچر و او فیز لایک -48 و. نو ما چې دغه ایکسپریمنټ به وکړو. خپل رول په دعاګانو کې یاد ساتئ. بلې ویډیو کې مې ملاویږو انشاءالله. الله حافظ.